کور کمانډر پېښور لیفټیننت جنرال حسن ازرایا د ډیرا اسماعیل خان درابن بازار دوره کړي چرته چې هغوی د مقامی مشرانو تاجرانو او سیول سوسایټي نمائندګانو سره ملاقات کړی. کور کمانډر امنیتي ځواکونو د حمایت او نه ستړي کېدونکي ملاتړ له امله د مقامی مشرانو مننه کړې. په بنو کې د جی او سی 9 ډیویژن په مشرۍ کې د 2024 د عام انتخاباتو په اړه یوه غونډه شوې چې پکې اعلی پوځي چارواکو پولیس مشرانو او ضلعي انتظامي نمائندګانو ګډون کړی. د مومندو په امبار تحصیل کې د پوځي چارواکو او د ځایي مشرانو ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې د امنو استحکام د یقین کولو د بدخورۍ د مخنیوي او په سوله ییزه توګه د عامو انتخاباتو ترسره کولو په اړه خبرې اترې شوې. د خیبر ضلع په باغ میدان سیمه کې د ابسینار په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې په اوله ورځ 300 مریضانو ته مفت علاج ورکړل شوی. په بنو کینډ کې د سکیورټي فورسز په مرسته جوړ شوي خورشید شهید میموریل کرکټ ټورنامنټ کې د بنو بکاخیل جانیخیل او لکی مروت څلیرویشت ټیمونو برخه اخیستې وه.